تا د کوم تاسو نوم دی؟ مشال خان. شال خان او د کوم ځای؟ هند. هند استو سکول ته ځي؟ سویم کې. ګرین کې. دا ولې ته خو ډیر لیټ نه پګې؟ هغه یو به راځلورم نه پیل شي ما پیل شوي ولې نو نال نالای کا وېسو ما آی سکول سبق نه خو خخ آی سکول ولر ته سبق نه خو او د قران سبق وای سیم سیم سی پاره وای دیما ها دیما او دغه دل دا توسه کې دل تسخر سي ها دال سی دی ها ها لار دی سکی پنچری لګی کم پس کې کم ځای کې دکان دی ہن کے خا خا او دغا توس چرتا روان وی داسی موٹر موٹر وی تو سکے نو دا خو نا وخت نه دی ما جا مال غری وی وی موٹر وی دی وی دا ته چیزو نو کو بیا ما سوت ما خام ما سوتن دے کو رک شو نه بیا اسا جو ورو پدی لارا ہا دی لارا مرازی رو رو برازی او کوئی دن میں دن خود لنه رکڑے ولی آسی وو آسی وای یو دا خو پکار و چې اوس خود لکړه و یار بیا خو بوډا کیږي او دا ویډیو به اوس په نت باندې راځي بیا به ګوري سندره خو راته وای کنه مړ یو ناراضی مړ یو وای کنه ناراضی مړ ولې نه درځي دل وای دا دې سا چولې دي پاکستان پټا دا د څه پټا دا ته خو دا د څه بار کې دا پاکستان آی لو آی لو یو دا یې څه بار کې دا ولې دی چولې دا آسی ها 14 اگست د پاره ها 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 دا خو خبره ده بیا مړ یو سوټا پیو کا یار ته سندره وایا مړ وایا کنه خزا او زوري گزه تا نه ساخ لما صدر نه والما چې ساخ لما زما خو خلا خا الک ته د سره ارمال یو ځای ګرځي خا ورکه ته یوټیوب له سو ورکه چې تخپل ویډیو راو باسي مشال خان مشال خان به ورکه ها او ته سو چې هغه کې ډیر مشالان دي انو خیر ده ته د بل مشال نمور کو کنه خپل نمور کا پکې صحیح ده نمور یوټیوب کی ورکه ها فیسبوک کې نه یوټیوب ایوال یوټیوب کی بور کې دا بچا سره ګوري بیا حال ته کې یو ګور یا کوي کار کوم ها او بس صحیح ده هغه سره به وګوري بیا ها او زه صحیح شه Minha pintura espinada da Osveda, a Madiara e Jandirei Osveda. É o Abaiwa, a Nata Pacadaiwa, Tangiwa, a Lixarei, Pol Peja Calava. Mala Talari, não, você usa, eu sou o Tapio Cabaste, viaza. Tapio na Rádio. Nadarzi? Ah. Eu não Nadarzi? Ha. Da vídeo, mas ela não é que está aqui, bebê, tá guri? Ah. دا بدل ویډیو بدل دا ته خو دا به ته کم ځای ګوري بیا چا سره به ګوري په موبایل کې کور والا سره نو ته به ته سوای وای زما نوم ورکه وای په یوټیوب کې کنه او په یوټیوب کې بس خپل نوم ورکه کنه انو راو بزی خاص تاسو نوم دی مشال خان مشال خان ها سعید ها مشال خان باندې به خپل نوم ورکه یوټیوب کې کنه انا براوزی درته بیا ها ټیک شوه